السلام علیکم شاہین کلک چینل کی دلتحل کلی ویو دوستانو مینہ والو دبا جول سرا تعلق ترون کے ریحان زیب خان مومن چی دیر زیاد پا بد خال سرا قطر کلی شویو ریحان زیب خان مومن چی دا این ایت کردی دیتو او دا اوتونو نا سو رزی مخ کی دیر زیاد پا بد خال سرا قطر کلی شویو او بیا دا اوتونو نا پس حل کو اختجاجو نو کل او دا ریحان زیب قاتل کی دیب تار کو آیا دا ریحان زیب اصلی قاتل سوکتے ریحان زیبی دا سل پارا قطر کلی دی ریحان زیبی دا سورو پورا پارا قطر کلی قاتل دا ریحان زیب دا قطر طور حقیقت پخ پر قاتل ریحان زیب وړي قتل کو قاتل وای چې ما ریحان زیب د ډیرو پورا پاره قتل کړی سره پورا پاره قتل کړی ډېر باندې کې مکمل معلومات درکوم زموږ د ویډیو تر اخره پورې کول چې مکمل معلومات نه ځان خبر کړي تر اوسه پورې زموږ په چینل کې څوک نه وي زموږ چینل مخه سبسکرایب کړئ ترې انشاء الله خبر خوخه زموږ هر یو نه معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي باجور سره تعلق تلون کې د ان ایډ کاندیډیټ چې اوټو ته ولاړو د آزاد امیدوال نه او هغه د ایمان خان سپورټر ریحان زیب خان مومند ډیر زیات په بد حال سره کتل کړی شوی وو چې د هغه پلار ډیر زیات په سلو سترګو باندې جاري مورې په سلو سترګو باندې جاري پر یاد کوي چې زما بچی کتل کړی شوی دی خو د بچی قاتلان نه معلوم وو اوس د بچی قاتلان ګرفتار شوي دي قاتلان وایي چې موږ ریحان زیب د ډیرو پورا پاره قتل کړی قاتلانو ریحان زیب د سورو پورا پاره قتل کړی دی قاتلانو تر اوسه پورې څه بیان په مخه باندې نه دی راغلی خو دا ځینې خلکه د خپل ویو زبرتو لپاره د خپل ځان مخکې کېدو لپاره او د خپل چینل پروموټ کېدو لپاره داسې قسمه دروغ دروغ نیوز خپروي چې ریحان زیب د ډیرو پورا پاره قتل کړی ریحان زیب د ډیرو پورا پاره قتل کړی ریحان زیب سره هغه چلو شو ریحان زیب سره دغه چلو شو ریحان زیب سره تر اوسه پورې څه چل نه دی شوی نه ریحان زیب قاتل ستا سزا ملو شوی ده د ریحان زیب قاتل نیولی شوی دی خو سزا ورته نه ملاویږي سزا به ورته کله ملاویږي چې کله ریحان زیب په خپله باندې د ریحان زیب مور پلار عدالت ته لاړ شي مور پلار عدالت ته ځي خو ریحان زیب ته انصاف نه ملاویږي دوستانو مینهوالو موږ ته پکار دي چې موږ ټول پښتانه یو شو او دې پښتنو لور ته انصاف ورکړو ځکه چې دې پښتنو لور ته انصاف مینه نه شو سبا بیا موږ ته خو انصاف نه شي ملاویدی همدغه رنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ.